ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد د منار اسلامي رادیو د لاري ګران او محترمینو معززو مشران او ښران خويندومينو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محترمینو دلته حمد سناده چې موږ او تاسو یو زلبيه توفيق او سوتوان او طاقت راک چې تاسو سره د منار لنګو پروگرام کې حاضر مومنان مسلمانانو په تیر درسونو کې موږ او تاسو د ایمان د ارکان او څخه پینځم رکن پاغي کې موږ او تاسو شروع کړی و چې د بنزم رکند ایماند ارکانونه هغه ایمان پرز د اخرت باندي دي چې د هڅه انسان ایمان تر حق پوري هغه نه صحیح کیږي چې تر څو پوري په اخرت معنی هغه ایمان رانوړي او هغه احوال او حالات او وقایع او حادثي او هغه حالتونه چې له لامغو تاسو دغه خبر په قران کریم کې یاد نبی کریم صلی الله علیه و سلم په شبونه په احاديث کرا کړې دي چې په غی معنی مونږ قوي او دغه شان جازم ایمان ونلرو مومنان کې دلین شو مومنان مسلمانان زمونږ استاد سبسل په سلو کې قوی عقیده او قوی جازمه عقیده مضبوطه عقیده چورز د اخرت او هغه حالات چې اخرت کې هغه پیخيږي دا ټول هغه سری حق دی یو د حالات او د اخرت نه هغه دا نه نه درس کې چې هغه پولیسی رات دی سیرات خپل معنا د لاره او په استلاکی دا یو پل دی چې هغه غزول شووی دی او جول شووی دی د جهنم په شابه باندې د دې لپاره چې مؤمنان مسلمانان جنتيان په دې معنی تیر شي جنت تا. ایمان په دې سورات او په دې پل معنی فرض او لازم دي او دا بالکل یقیني او ثابت پوله ثابت لار ده په کتاب سنت معنی او دا ټول خلق په دې پل معنی یو ځل ورزي چې کافر دي او کوم مسلمان دي مؤمنان به د ایمان په اندازې باندې چې چا کې څومره ایمان دي هغه مر ده د غیر رفتار او تیزی وی. او هغه په دې پل معنی چې هغه په تیریږي ايمان ببليسيرات باندي دا په کتاب سنت او اجماع د امت او دا ثابت ده الله تعالی منكم الا واردها كان على ربك حتما مقضيا هیڅ یو کس په تاسو کې نشته دی مګر هغه به په دې جهنم باندې ورځي دا د الله حتمی او لازمی پیسا له د الله کړی دا د دین هیڅ یو کس بچیدلی نشي عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه قتاده رحمه الله زید ابن اسلم د دې معنا کله او ان منکم الا واردوها چې دا ټول انسانان په دې پل شيرات باندې ورځي عبد الله ابن مسعود چې بدايات لستو ډیر زیات به وجړل چا ورتل ویل جاړې وای زکا جهنم چې لته لاده بالکل حتمی او لازمي پیسې لکړي چې به جهنم بداټول خلق ورزي کئ کافر دی او کوم مسلمان دی کتور دی او کسپین دی ک عرب دی او ک عجم دی ک هر چې به د نجات خاوندې جنان دی او ک نارینه دی, دی. داټول به با جهنم باندې ورزي دا حتمی پیسې لده خو لته لاده سي ندي ویلې چې پلانې به بچي او پلانې به بچيږي مؤمنان ویلې چې مؤمن سمو ننج الذين امنوا دغه شان مؤمنان متقین بلتلاسه کې بچکیږي او جهنميان په جهنم کس کي فاتکاي مومينان مسلمانانو ياداده چې عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي دا ټول خلق به د جهنم ته ورنوزي مومينان مسلمانان به ټول او سره د کافيران نه خو مسلمانان به تنه خلاشي يغي تبور هیڅ نه وي نبي سوزي زکه ور د الله مخلوق سوز دن دي چې چاته وي دا سوزي سوزي او کچاته وي دا مسوزن نه سوزي په دنیا کې مون سره د دې مثال شته لکه ابراهيم عليه الصلاة والسلام نمروديان ورته گذار کله تلاوته حکم راولی غاور ته چ یا ناروکونی بردن و سلاما علی ابراهیم ای وره ابراهیم علی الصلاۃ والسلام باندې هغه یخد سلامتیه جوړشه ابراهیم علی الصلاۃ والسلام روغ جوړ التناستو اس نوعه تکلیف او zarar او سوخت د غور د لا ساغته نوځک د الله حکم ورته داو د بسوځینه دا بسالم بس او روغ جوړ ځان سره سکه هغه بوساتی ابراهیم علیہ السلام نه چا پښتنه وګلچی خيورزي دنیا کې کمیټې رکړې وې کمیورزي چا غوړ ته غزارکل ما غړې خيورزي وي ناغه د نجات او د خلاصي نو مومنان مسلمانانو په حق کې با جهنم ته لا ته حکم وکړي چې پلانې بنسوي او د کافرانو مبارکي بوته هغه حکم وکړي چې دا بسوي او دا بزانس راېسار کې نو مومنان مسلمانانو ورته یقیني دي د هر څه خو وتل نه شک لري چې عزمغ نومونه لتلہ نوم نوم نه د خصت له صفاتونه ذکر کړی داغه صفاتونه د ایمان او د تقوا به موږ او تاسو کې کامل <سؤال> او پوره وي نومومینان مسلمانانو ته په کار دی موږ او تاسو ته چې موږ د دغه ور د خلاصې نه د دغه ور نه د نجاحت دغه پولیسی رات مې تیرې دلو لپاره موږ او تاسو یو جواز یو پاسپورت ولرو چاغه کلمت لا اله الا الله دا اغه ایمان دی اغه صحیح سالم عقیده دا اغه د کتاب او سنت اغه تابعداری دا اغه د معاصی او نافرمانیونو او د کفرونو او شرکونو او بدعتونو او د راواجونو په دین کې منګو استادو د ځان ساتلي ابو هريره رضی الله عنه فرمای نبی کریم صلی الله علیه و سلم او فرمایل لا يموت لاحد من المسلمین ثلاثه من الولد تمسه النار الا تحله القسم نمړکیږي د مسلمان د لپاره درې بچي او دا په دې معنی به صبر وکي اغه دغه شان هغه د غم نه کار واخلي تحمل برداشت وکي ان لله وانا الیه راجعون دا کلمات وای ال ثلاثه ځان مسپاری نو دغه انسان ته باور و نه رسیدي مګر دومره اندازه الا تحله القسم مګر هغه چی ال ثلاثه په قسم خوڑلې دي د قسم د پوره کولو په خاطر باندې چلتلا و ایم منکم الا واردو ها دا قسم دي دا د الله حتمی او قضایي فیصله ده چې خامخه به د خلک ورجی د غمر به انسان هغه جهنم ته زی خبرته به تشي هغه راو زی یا دا چی عبد الله بن سعود وای چی پولیس رات مان تیرېدل چلان دي تناورد او يا جهنم عبد الله او عباس رضی الله عنهما فرمای ورن نواتل المؤمنان مسلمانان به سوزینه واغیت بر تکلیف نه او ما غشم تیریږي جنت تبزی معارض د چي پولیسيرات او دغه شاندی جهنم مان ورتې ریدل دا بالکل لغه یقینی دی او دا ثابت دی ابو سعید خضری رضی الله عنه روایت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل د پله لپاره کی ثم يضرب الجسر على جهنم باب جهنم باندي دغشان يغبو الوتر لليش وتحل الشفاعة ويقولون اللهم سلم سلم أو شفاعة با در شانی یرید بارکه به با اجازهت د الله د طرف نه ور کړی شي چې د مؤمنانو او ګناګاران په حق کې تاسو سفارښت وکئ لکه سفارښت بارکه په با ان شاء الله مستقلی بحث راځي چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمای شفاعتي له اهل کبائر زما سفارښت د کبیره ګنااونو والا و د پاره دی چې له تله سفارښت کې دا چې د الله د طرف نه اجازه او حکم او بل بدغه مشفوله هو نشي د چاپ حق کی سفارش کی داغه انسان نه بل الله رازي او خوشاله وي په کلمه توحید او په ایمان باندې باندی بمړي او انبيয়া بداوي تشرب سلم سلم الله تمون بچکا تمون بچکا نو پولیس رات د په حدیثو په د الله په کتاب مانی په اجماع د امت مانی دا بالکل څه دغه ثابت دي نه انکار کول هغه کفر کی رازي مؤمنان مسلمانانو ایمان په دې مانی دا د دغه شاین د کمالیات او د ایمان نه دي دا اوس پولیسی رات د دې صفت په حدیثو کې سره خم راغلې دي دغه پولیس چې هغه د جهنم په شامه نه وهل شوې دي د دې تیر هغه د توري نوي تیر دي او د ويختنه ډیر زیات هغه سره هغه نری دي او د دې یو طرف او بل طرف ته به امانته او رحمت ولاړي او دغه شانتي دواړه طرفونه د پولیسی رات هغه باندې به با کونډی لګېدلي او ټوماتیکی د الله په حکم باندې چې هغه به د الله د حکم له طرفنا باغی ماموری هغه به مقرر شوی شو وي چې پلانې اگر اته هغه بنیسی د پون مون مون باندې وته خودلی وي اتومات به هغه کونډه هغه کافر تزان رسای او خطبه گزاري چې کوم مسلمانې دغه په حق کې به اورته د حکومت لا بننیسی هغه ته به اس نشويلې مؤمنان مسلمانان او د دې پول نه د دروار طرف ته دغه شانې ملائک ولاړي او دغه دعام دایره یا الله سلم سلم الله مؤمنان مسلمانان بچک او دغه کونډې ر جهنم دا به انسانان اگر اخلی او نسبه او خکته جهنم ته به وزاره حدیث کی رازی داسې کونډې لګه تاسو هغه د یو غنی مثال وسور کړه کغه غنی غونډې چې دا لکسر را کونډې وي اغه په دې طریقه معنی به دغه کونډې هغه وحل شوي وي هغه به تړل شي وي هغه به ودرول شي وي د پولو دروازو طرفونه معنی او کافران بيدین مجرمان چې د الله تعالی حکم او اراده هغه د عذاب ده اغه برانی څو خکته به گزاري ابو سعيد خدري رضی الله عنه روایت ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم نشا پختنه وکړه چې دا سره کم اغه بولل پیغمبر صلی الله علیه وسلم اغه فرمایل په دې کې ډیر زیات خلک خو هيږي او دغه شان اغه بخته گزار شي په دې کې کونډی لګي دلی دي او اغه چې اغه دغه غنی غوندی او د ازغي غوندی چې دغه کونډی لري چې اغه د الله ترپ نه مامور اي د الله ترپ نه وت حکم کېدل شي ابو هريره رضي الله عنه فرماي رماي نبي كريم صلى الله عليه وسلم ويد دا ببارك داوي وبه كلاليب مثل شوك السعدان غير انها لا يعلم ما قدر عظمها الا الله يخطف الناس باعمالهم دغا كندي دا. دادا سعدان پونون معنی یو بوټی دی چې دا غې د ازغو په شانتي ازغلې خدوم را ده چې دا د زندګونو وړي نه دا غې عظمت او دا غې لویواله دا غې لوی اندازې واځي یو ارزمنګ استاد رب العالمین ته معلومه ده الله ته معلومه ده چې دا څومره غټي غټي کونډي وي او خلق برانیسی په اندازد اعمال باندې او جهنم ته به گزارای د الله په حکم باندې ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت ده, ده فرمای ما تدار سیدل دي چې بلغنی انه ادق من الشعر واحد من السيف د نبی کریم صلی الله علیه و سلم ما تدارسیدلې دي چې دا پول د د وختنه ډیر زیاتس دي هغه نریده او د تورنه نهایت سديغه زیات تیر ده مؤمنان مسلمانانو ډیر عظیم حالت دی ډیر د ویره حالت دی ډیر د سختي حالت دی د دې لپاره د جواز او د تیرې دلو اسباب په کار دي وسایل په کار دي هغه اسباب وسایل مؤمنان مسلمانان او کلمه لا اله الا الله دلا اله الا الله تاسو شرطونه او مقتضیات په جندل دي دا غي د لا اله الا الله د شرطونو د تقاضا او سره سم زندگی او جنتی راول او د الله اوامر منل نو اهيونه ځان ساتل دا په ایمان سره د دنیا نتل دا جواز او دا پاسپورت او د دغه شانیاغه اجازه نامه دا, دا, نام دا په تیرې دلو باندې پولیسی رات مومن مسلمان ته په کار دي چې د دې دی پولیسی رات ډیر زیات اهمیت او ډیر زیات د فکر ورسره چې اسینه په دې پل کې مونږه ونه خوایږو په دې په کې مونږ دغه شانهغه پاتینو شو مؤمنان مسلمانان او تیرې دل په دې پلمانه هم قسمه قسم دي په دې پلمانه باندې تیريږي مګر مؤمنان به تیريږي او د مؤمنان تیرې دل په یو انداز مان نه دي په یو مقدار باندې نه دي بلکې هر یو انسان هر مسلمان به په اندازه د اعمال با اندازة دا دا او باندې د رفتار او د مزلي د نشانه په له نشانه حالت د نشانه دغه شانهغه سعته نه دي دا ډیر یو هबत ناجحه ل د دي, دير د دي ويري منظر د دي, دير د دي ويري حالت دي چې د سنگاپول چې د تورن تیرا د وخت نه غناري دي او په دې معنی به انسان تیریږي مؤمنان مسلمانانو نو دا تیری دل د دا الله په توفيق معنی کیږي او د الله د توفيق سره سره معنی ایمان هغه بالکل لازم دي نو په دې معنی به دغه هغه مختار خلق چې لته لا په دنیا کې د خپل عبادت د پاره اختیار کړي وغي په سيرت مستقيم معنی په دنیا کې هغه مضبوط کړي پاتې شي او هغه په پولیسيرات معنی مڅي هغه به تیر شي اغه خلک چې دنیا کې د کتاب او سنت لار ته تعقیب کلي وو دا غي تفتیش او تالاش په هرڅ کې کړو په اعمالو کې په عقایدو کې په معاملات کې په اخلاقو کې په آدابو کې په دې ټولو کې د کتاب او سنت هغه څه غا تفتیش او تالاش کړو نو دسی په پولیسيرات مانم الله تعالی دې څه کې هغه با په پوري باسي اغه خلک چې هغه د الله په لار ته تللي دي اغه خلک چې د نور د نبوت نه د هغه تخچې د نبوت نه هغه څه کړی د هغه هدایت اخستل دي د انبياو په نقشه قدم معنی تللی دي نو دغه غوړه خلک دوډا په دې پلمانه سې یغه تیري مومنان مسلمانان نو مومنان او تیرې دل په دې پلمانه دابا په حساب د ایمان او په انداز د مرتبه او منزلي او د اعمال د دوی وي ځین دي خلک به چې دغه ایمان به نهایت ډیر زیات قوي وي او ډیر به زیاتی اعمال به ډیر صالحي هغه به دستر پر شانتي تیر شي از به پوینې شي دل ته پولو یا لانی جهنم او لانی دوزخو بېلکل په دې پوهې نشي د سترګې د رپ په شانته پسي هغه په دومره اندازه کې کومه تاسو سترګې رپو ځنې بدسي خلی چاغي بد د بجلی د پړق په شانتي تیریږي او ځنې بدسي وی چاغي بد لکسیلې یو بعد چې رواني تيز څوک بدې پلمې انده تیریږي لکه د مرغد الوتلو په مزل باندې او څوک بدسي رواني لکه یو تکړه اس په مزل په اندازه باندې ضرور را کمیږي چې ایمان او اعمالو او څوک به د چې هغه براخ شي په جهنم باندې براخ سره راځي کدا به هغه ایمان او اعمال به ډیر د ابو سعید خدری رضی الله عنه فرماي فيمر المؤمنون كطرف العين وكالبرق وكالريح وكالطير وكأجاويد الخيل والركاب المؤمنان ببوليسيرات مانتيريغي سوق دسترغي پرب او سوق دبرخنا دبلق پشانتي او څوک د باد او د سیلې په شانتي او څوک د مرغد مزل په شان او څوک د تکړه اس د مزل په شان څوک د وخانو د مزل په شان نه هغه څوک چې خلاصي د پولیسو رات نه پور پوری وځي د بروغ جوړي هیڅ نوعه تکلیف بدته نه رسیدلې او ځنی بدسي چې دا کونډي به خلو و راچي او بيته به پریدي و راچي او بيته پریدي سټري کری کری به کې زخمي زخمي به کې خو به هم دغه شان ازکه اعمالو کې به کمی وي ایمان کې به کمی وي هغه به سي پوری به وځي اووزین بدیسی او مقدس په جهنم اغه انسان چې الله تعالی ورته حکم د دو دوزخ دو او د جهنم کړی لري کومډه به مضبوطه خو راځي یغې خلاصې دي نشي مؤمنان مسلمانانو او نذكور به جهنم ته ورغزار کله تعالی د دسي حالت نو تاسو سات نو هر انسان په دغه خپل معنی په اندازه د ایمان او په اندازه د مرتبه او د اعمال سره سګه یغ ته ریږي حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي تجري بهم أعمالهم ونبيكم قائم على الصراط يقول يا رب سلم سلم حتى تعجز أعمال العباد حتى يجيء الرجل فلا يستطيع السير إلا زحفا دا طول إنسانان بعد أعمال په اندازې باندې هغه مزل کې یو رفتار بکې تیزی او تیزواله به د ایمان او د اعمال په اندازې او پیغمبر ستاسو به ولاړ پولیسرات معنی وای رب سلم سلم الله تی بچکي تی بچکي د بچاو سوال وکې د لهنه تر دې پوري چې هغه د انسان او اعمال بډیر د غشانيغه کمزوري شي یو سړی براشي هغه به طاقت د تللو نه لري مګر په خپړو باندې چې دا په څلور د ماشومان په شان ته په دې ځمکې هغه کشیګ او رواني د سبب دیپلمانه کشیګ او د رواني دی وژنه چې په ایمان کې د غشانيغه کمې دی په اعمال کې هغه کمې دی جرمونه ګناونه د غشانيغه سیده هغه زیات دی نو د دې وژنه به هغه سیده دیر پک ځان راخلو باندې وسی هغه رواني ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایي اخره نه کس به د دې رواني لکه څوک چې ځم په سراکه کې دي د دې براخکل شي پر اخکلو مانو ځم براکه کېږي جهنم مانو روان بي نو دا دغه تیرېدل په پولیسرات باندې چې دا هر انسان داغه ایمان او داغه اعمال په اندازه باندې لته لاري مونږ تاسو هغه څکه د بریښنا د پلق په شانتي هغه په دې پولیسرات باندې هغه تیر کې لته لاري مونږ تاسو جهنم نو وساتي بل خبره دا چې په دې پولیسرات باندې په اول څوک تیريږي ابتداء به څوک کوي اول جبدی مان تیریږي غبا انبياوي رسولان بي نبيان بي پیغمبران په اول په دي پولیسيرات مان تیر شي په انبياو او پیغمبرانو کې به اول محمد صلى الله عليه وسلم چې دا بسيده په پولیسيرات مان یا غتیریږي او غبا ور رواني مؤمنان مسلمانانو دا غينه وروسته په داغه امت هغه سکه يغه په دي پولیسيرات مان ور رواني ځکه پیغمبر صلى الله عليه وسلم اول هغه انسان دي چا خبر نه او ول هغه را پاتېږي پر ورځې قیامت باندې اول به پولیسيرات باندې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم تیریږي اول نه به جنت ته نبی کریم صلی الله علیه و سلم داخليږي دا د دا نبی کریم صلی الله علیه و سلم خصوصیتونه دي امتیازي صفاتونه دي او په امتونو کې به اولنه امت هغه چې په پولیسيرات باندې تیریږي هغه به د اخري امت دي د نبی کریم صلی الله علیه و سلم امت دا د وجدي دین د الله د نبی د عزت د وجنه چې الله دا کرامت او شرافت پیغمبر صلی الله علیه وسلم تعالی ته ډیر زیات ورکړي دي نو داغه نبی داغه امت په دغه شانتی سي هغه په نور امتونو معنی کرامت او شرافت لري او دا خیریت او افضلیت د دي وجنه چې دی د الله دین خلکو تر سید تیر او انبیاء او غوزفه او مسؤلیت الله تعالی د امت خلکو ته سپارته لید علماء ته تا چې تاسو به خلک اغه څه کوی اغه د تیارو د کفر او د شرک نه راو باسي رناده ایمان او د توحید ساسې عقیدې ته مؤمنان مسلمانان او اولنیه امت داغه چې حساب سرکیږي اوبم د امتی اولنیه هغه امت چې اغه پولیسرات مانتیری یغه به د امتی اولنیه هغه امت چې اغه جنت ته داخلي یغه به د امتی نو د الله لپاره حمد او سنا د الله لپاره شکر دي او دغه شانتي د الله لپاره حمدونه او سناګان دي چې موږ او تاسو تبیدارې د امت او د نبی کریم صلی الله علیه و سلم کی څه پیدا کړی دغه شان ابو هرره رضی الله عنه فرمای نبی کریم صلی الله علیه و سلم او فرمایل ويضرب السراط بین ظهری جهنم فاكون انا وامتی اول من يجيزها بهب پولیسيرات بعد جهنم په شابه باندې او اهل یې جوړ کړئ شي فأكون أنا وأمتي نزو أو زما أمت بأول أرى كساني جب دي بولي سيرات بيغمبر صلى الله عليه وسلم تيرشي بيبنور أنبياء أغاد دغشاني بدي بولي ماني شي جنة او دا امهتون کي بهدا امته پټولو امتون ماني پټلول پولیسيرات باندې هغه پټولو با کي مخکيوي او په دې امت کي ببه اول ټولو مخکي ابو بکر رضی الله عنه دې کدا پټول امت کي غورو افضل ترين انسان دي په دغه ورځ ماني به انبيو او رسولان نوري خبري نه کوي بلکې دعا او خبري په دغه ورځ د انبيو بدای چی اللهم سلم سلم الله تي بچکا الله تي بچکا د بچا سوال بکي مؤمنان مسلمانانو نو پولیسيرات دا یو حقیقت دي او دا دغه شانه یو واقعي حالت دی چې دا برازي او په دې باندې به دا ټول خلک یو ځل ور رواني ورزیبه مؤمنان به په دې باندې ورتيریږي جنت ته او کافران به د دې نخکته غورزي جهنم ته لته لاره موږ تاسو په دې پلمانه پوري باسي د دین ورستو یو بل حالت د قیامت د چاغی ته حوز وایي حوز د بلوغت کې دا یو دغه شانې د زیات درجه مکیدلو د ابوتوي چاغل د ډیر زیات اوبر راجم شو ولاړی او شریعت کې د حوز د ابو یو ډنده مومنان مسلمانانو چې د ابو د کوثر د چيني نه راغلي دی د جنت الفردوس نه چې دا چینه په جنت الفردوس کې د جنت الفردوس نه یو دعا لختیو ناوی راغلي دی میدان حشر ته میدان حشر کې دغه حوض اور دن الا ثلاث سکړه د هغه جوړ کړې دی نبی کریم صلی الله علیه و سلم لپاره او دا یو عظیم دند دی چې په دې معنی به امت د محمد صلی الله علیه و سلم د قیامت پورې معنی ورزي د غنهر الا ثلاث پیغمبر صلی الله علیه و سلم تور کړې د قیامت پورې باندې دی لپاره با چې خپل امت د دین او بو ورکی مخ کې د دا داخلي دولو د دا جنت نه جنت دا ته بل ډول داخل شوی نه او د حوض کوثر نه به مؤمنان مسلمانان هغه سکټي هغه نه دغه وبس کی نو دا ډیره اعلی او یخی له کورست حدیثو کې حدیث فتون راشی چې دغه اووبو انسانوس کې حدیث کې راځي لا یظمأ بعدها ابدا یو انسان باید د سکول او وروسته به هیڅ کلم تګی نشي د معنی دا نه چې خلک به اووبو نس کې چې تګی کېږي نه به جنت کې د نهرونه او چینی څد پاره دي شرابونه د څد پاره دي نه تګی بنای املاکن د خوند او د مزید پاره بیس کې نو څل مومنان په جنت کې هغه به د خوند او د مزید وجنه نه تند د وجنه تند به هغه د حوض کوثر په اووبو مانسی هغه ختمه شي او دا حوض د کتاب سنت مانی هغه صاحب ته خبره ده الله تعالی فرمای ان اعطيناکلکؤثر لته خپل پیغمبر مانی بیان د انعامات کوي عظيم انعام درکړي د ماتاته کوثر درکړي کوثر په وزن فوعل معنی خیر کثیر ډیر خیر می درکړي یو د ډیر خیر نده چې تاته می هغه کوثر حوض درکړي دغه حوض چې دغه یو عظيم حوض دی د ماتاته س هغه درکړي دې بنت خپل امت ته ابو ورکه سهل بن سعد رضی الله عنه فرمای نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایل إني فرطكم على الحوض زب مخكت للي أو حوز تبت للي ما وقلت مناسي ما أبو أغا جلاسونا أغا بترتبو ما وأغا برابرو ما حوض با دغشان أغا ما مير عروان وزبا أنس رضي الله عنه فرمي نبي كريم صلى الله عليه وسلم نبختنا وكريشوا شدا كوثر تشي قال نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمي ذاك نهر في الجنة أعطانيه الله أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل فيه طير أعناقها كأعنق الجزور فقال عمر رضي الله عنه إن هذه لناعمة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكلها أنعم منها نبي كريم صلى الله عليه وسلم نبوختنا أولى كوثر تسيشي دي أغطو فرمي ذاك نهر دا يو نهر دي يو رود دي بجنة كيش أبو أشد بياضا من اللبن دا دير سبيني دي, دي شودونا وأحلى من العسل أو دير خوغير دي شهدونا أو بديك مرغان اندې چې ګرزي را ګرزي مرغان هغه اوبو کې ګرزي هغه داغې ستونه دوغه دڅټونو دو په شان تدې عمر رضی الله عنه فرمایا دات څمر نعمت والا هغه وخاندې د نعمت والا سيغه مرغان دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایا اكلها انعم منها دا غي خوړل دا غنه ډیر خيسته دي او دغه مرغان د دا دابه د دا مؤمنانو سيغه خوراکي حدیث کې رازي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي د یو جنتي په با سر باندې با وي مرغتي ورشي د جنت مرغان زموږ استاد دنیا د مرغان په شان تي حجم کې نه دي بلکې هغه مرغان د جنت مرغان یو مرغ د وخمري نو هغه مرغبه هغه به ورید هغه پوخ بغددی مخ ته کی خوستل شي و را پری بوزي چې د جنتی هغه ټول د دینه فارغ شي هغه وخري اسم بګه پریندي بیرته به دغه شانه هغه جول شي مرکب به شي او پابسیا الوزیبا دا معنا دا چې دا د جنت نعمتونه همیشه دی معنا دا د ختمی گینه نو مؤمنان مسلمانانو عرض داو چې په دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونږ ته بیان د حوض کوثر او کوثر دا یو رود دی یو نهر دی چې له تلا پیغمبر صلی الله علیه وسلم تو ور کړی دی د دې حوز, أو حوز آقا آقا دا صفات دا حوز حوز دي. دي او د دې حوز د غشان هغه بیان هغه د سیر اغل د حدیث کې یو د صفات او د حوز نه د دې چې دا ډیر لوی حوز دی د دې طول د دې وګدواله او د دې عرض پلانه پلانواله او سوري او د غشان وګدواله سوره وګدواله دواړه په اندازه د یو مېش مزل باندې دي د اسمان انسان سوري او د غشان مزل کوي یو مېش مزل په اندازه باندې د دې څلګه وګدواله دي او د بل مېش ته اندازه معنی د سور دي څ چار طرف د غشان هر دیواله د یو مېش په اندازه معنی دا ډیر او عظيم ی یو پراخه ډنده او دغه دوه ناوی یادو ولی دا جنت د جنت الفردوس نه راغلي دي د دې ټول پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو دلته کده عمان نه د ایلام مقام پوري او دغه دواړه ناوی د جنت ترپ نه راغلي دي او میدان حشر کې د حوض دو ډن جوړل او دې ته تیوبره روان دي چې یو ناوه به د سرو زرو یو بل ناوه به د سپینو زروي دغه مخکې تیر شوې چې داږي او بو د شودو نه ډېری زیات سپینه دي او ډېری زیاتی یخی دي واورنه او ډېری زیاتی خوګی دي د شهد او عسل نه او ډیر زیات خوشبودار دی د مشک انبرونه دا غي زال غلاسونه چي دي جامونه دي او اغه زر فولوخه چي باغي ماني او بسکل کیږي اغه د اسمان د ستورو نسل يا غي زیات دي اغه انسان چي دي نهره نو بوس کی اغه چیرته بيته کې انشي خدامخ کتاب څه ذکر شو چې دا تن د ختم شون جنت کې به د نهرو نو دوالو او د شرابونو او د چینو به څه معنا ده چې الله تعالی وايي چل د نهرو نه دي فيها انهار من لبن وانهار من خمر وانهار من عسل چې قسمه قسم د اقصلور قسمه نهرو نه الله تعالی ذکر کړي دی چيني بشمار دي مومنان مسلمانانو تندبني اما سکل بعد تلذ او د خوند وجني خوند به تنه مومنان مسلمانان اخلي نه دا چی هغه بتګي او دا حوز دا اوس موجود دي الا تلا موجود کلی د وجود دلیل د نبی کریم صلی الله علیه و سلم هغه وینه دا چې موږ تاسو فرمای و انی والله انظور الی حوض الان زما دی په الله قسم زخ په حوض توس ګورم الله ما تدغ شنه هغه خود له الله او خود له شی مومنان مسلمانان او حوض موجود دی جنت موجود دی دوزخ موجود دی دا ټوله ثلاثی دی هغه پیدا کړي دي او په دیمه ایمان په موږ تاسو باندې فرض او لازم دی انس رضي الله عنه فرماي النبي كريم صلى الله عليه وسلم ذي حوز مبارك و ان قدر حوضي كما بين ايله و من اليمن زما ده حوض اندازي دا ايله مقامنه تر صنعاء اليمنه وان فيه من الاباريق چدا مختاص بالحديث كثير شلو شحديث شح كراضي پیغمبر صلى الله عليه وسلم فرمى چيوم ياشتي په اندازه مزل باندي زما د حوض او گدواله او وان فيه من الاباريق كعدد نجوم السماء او په دې هاوس کې هغه ګلاسونه دي په اندازې د شمار د ستور او د اسمان باندی په با هغه صافه فضا دغه شان صفا او صفا موسم کی چې اسمان بالکل هغه او غبار او ریز پکې یو تاسو ستوري ویني دغه ستورو نه دغه د حوض ابو زر رضی الله عنه فرماي و رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمايل تو ما آنية الحوض لذلك حوض أغلوخي لوخ چې دی څومره قال والذي نفسي بيده لآنيته أكثر من عدد النجوم السماء وكواكبها في الليلة المظلمة المصحية زمادي له الله په ذات باندې قسم یم اگرب چې ما روح داغه پلاس کړي دا خامخاغه لوخي او جامونه او ګلاسونه دغه حوض غډیر زیات دي د شمار د ستور او اسمان نه فاغه شپکه چې هغه دورتم تیار شپي او ډیره پاک او دغه شان یم موسم بالکل صفای انیهت الجنه من شرب منها لم یظمى اغه انسان چې هغه دغه لوخ باندې نوبوس کی دغه حوزنه نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای لم یظمى اخر ما علیه هیت انسان دغه شان هغه ته نشي چې کوم انسان دغه حوز نه پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمای او بوس کی او بل بهږي با دو ناوی را غلی وی د جنت الفردوس نه چې کوثر چې نه چې د فردوس جنت کې ده دا غینه به دو ناوی را دی حوسته من شرب منه لم یظمأ ارڅوک چې د دین او وبوڅ کې هغه بڅښت عن هغه ته نشي د دې طول <سؤال> عرضه <سؤال> مثل <مسؤال> طوله د دې پلانواله <سؤال> په شاند او ګدوالې <سؤال> دی معنی په اندازې د یومیش مزل <سؤال> په اندازې معنی دی د دې وبو هغه ډیر زیات سپینې د شهدونه او احلا من العسل او ډیر خوګی دی د شهدونه نو دا د حوز هغه ځنی هغه صفاتونه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی د غشاني بل صفه دی د انس رضی الله عنه فرمایي لما عرج بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء قال أتيت على نهر حافتاه قباب اللؤلؤ المجوف يا أتيت على نهر حافتاه قباب اللؤلؤ المجوف فقلت ما هذا يا جبريل قال هذا الكوثر كلاجي غنبر صلى الله عليه وسلم أنس رضي الله عنه فرماي كلاجي بارا وخرج وليش اسرا معراج ورته وی رسول الله صلی الله علیه و سلم بدن سره د روح نه په یوه شپه کې اغا سیدرتل منتهاته رسیدلې ده او ال بیت المقدس ته لاړه د سیدرتل منتهاته او بیرته په هغه شپه کې عادیش په واغټشی نه ده او اقیم د هغه شپه کې بیرته الله تعالی دغه شانتي د جبرئیل په واسطه معنی بیرته څکه دنیا تر واسطه او ځکه کله بروخه جووله شو مونعتیتو علا نهر په یو نهر باندې ورالم چاغي دواره طرفونه ته اغه خېمی لګیدلې او خېمی د ملغلوري اغه ملغلری چې دغه منځ ډډو وای ما ورته ویل <سؤال> چې داسې شې جبريل <سؤال> او جبريل عليه صلوات و سلام راته و فرمایل هاذا الکوثر دا کوثر دغه کوثر د بلتلاس کې اغه درکې دا د کوثر اغه نهر دی چې دا په ټولو جنتونو معنی اغه سې اغه ګرځېدلې دي چې د دې سرچینې او منبع اغه په جنته الفردوس کې ده مؤمنان مسلمانانو داغه صفه د حوض کوثر چې دا سره کم حوض د سومره حوض دی او سې پکې دې څومره غلاسونه دي مستدین او به هغه څوک چې هغه مؤمنان مسلمانان یعید الله په دین کې زیاته کمی نه دکړي هغه دین چې له تلا سنت سره ليګلې دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کومه تاسو ته راخورکړي او شرح کړو او تفسیر کړې دی د الله چې څنګه مراد دی د رسول صلی الله علیه وسلم څنګه مراد دی هغه مونته بیان کړي دي په هغه طریقه باندې دین هغه پیژندل او هغه عمل کول خو زونه د خلک شته چې د غنه هر نه به منه کړي شي غیب ځانته مسلمانان او یا غیب ځانته مؤمنان وي غیب د دین اعمال کړي خو چې کله دی حوز ته ورزینو ملائک به نه پریږدي پیغمبر صلی الله علیه و سلم په حوز باندې ولادي او خپل امت ته باواز کوي چې دی خراجه ما امت دی خراسان چې تاسو وبوس کی او امت به د رسول الله صلی الله علیه و سلم د مبارک لاس نه وبس کی لکه لاله دغه وبمغه تاسو تمرا کی دا داسې سکل لکه مخکې ډیر شو چې دین ورسته به تند تند نشته دی په دې کې به رسول الله صلی الله علیه و سلم ته خلک را او چت شیرا به شی وډله پیغمبر صلی الله علیه و سلم په تواس کې چزما طرف ته راځي چزما طرف ته راځي رسول الله صلی الله علیه و سلم می پیژنې دې امت نه خداد د مسلمانانو شي دا غي دا او د زاینه با هغه سپیني هغه برنه کوي کله چې د رام خامخ شي پیغمبر صلی الله علیه و سلم ته په دی وخت کې به تمنه کړي چې ملائک براشي او د اور قمچلی به ورسره او په دې مخونو باندې وي او بیرته به جهنم طرف ته واپس کیږي رسول الله صلی الله علیه و سلم د دفاع په شکل معنی وچی دا مو وای دا خو سماه امت د دا ولي تاسو تر ويزي پی جنمه امتي امتي لازم ما امت درا پريږي دا بل چا او مت نه دي نبي كريم صلی الله علیه و سلم ته ووي لشي چې تا ته پته نشته دي چې دې څه عمل کل دي ستانه ورسته پیغمبره دی وخت په وخت معنی لګیا او د دین نه هغه په شاکېدل او د دین سرغړونه کوله په دین کې زيته کمې کو هغه سنت صحیح طریقہ هغه به رنول هغه به ختمول او دغه شان د دغه په ځمانه به نور به دتون او رسمونه راواجونه د خپل طبيت مسلې هغه به سکول هغه به رایچ کول او عام کول به نو د یو روستو روان او روستو د دي دین نه تللی دی پیغمبر صلی الله علیه و سلم به دغه وخت ډیر زیات خپه شي ډیر به خپه شي او بیا به د ډیر غسیږي د وژنه دوی سحقه سحقا لمن بدل بعد هلاكته تباحد وی هلاك او تباعد شيغه خلق شاغي زمانه او روستو دین هغه تغیر کله او تبديل کله او تحریف کړي دی هغه دین دي. چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم راوړل دی هغه د قیامت دورې پوری هغه د هرې نیګانه هغه هر الخس دین دی دي. د هرې نیګانه هغه کامل ترين دین دی دي. کعقائد او باب کې واخلی کې د اعمال او باب کې والید جنایات او باب کې والید اخلاق <applause> او باب کې واخلی د غشنهغه زوجي حقوق او په باب کې والي په هر باب کې په هر د لارې کې په هر طریقې کې زموږ استاد الدين هغه بالکل کامل ترين دنده ناسمع رضی الله تعالی فرمای نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایل انا علی حوضی انتظروا جواب حوز ما ایمه وانتظار بکومه چې ماده به اسخر راضي نو فیؤخذ بناس من دون زمانه بسخلقه سرغشی او ځنه خلک به زمانه بيته واپس کلیشی زبوی اممتی اممتی فیقال لا تدری مشوا على القهقره تا تفتنیش تدی چې د تانه ورسته هغه په خپل پوند باندې ته واپس للیو ځنه راځونګه راضی چی انک لا تدری ما احدث بعدک تا تفتنیش ته ستانه ورسته د نور طریقې هغه ایجاد کړی او طریقې جوړ کړی هغه ته به دین وي او هغه ته طریقه ویل اریکه به اجرونو ثوابونه غانل ولدی کې چې ولدی کې چې مومنان مسلمانانو اقدم چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم هغه مون ته خوده د ازمږ استادو د هدایت لپاره بالکل کافي دی او که اوس له د زانه طریقې جوړېند حقیقت کې پیغمبر صلی الله علیه و سلم ته د خیانت او د جهل هغه نسبت کین نعوذ بالله نه پېدې چې دا خبره ته اجازه ول او الله تعالی ته پتنوه یا پیغمبر صلی الله علیه و سلم پدینې پویذ یا د غشاني علماء ابن کثیر رحمه الله فرمایي و هر یو نو پیدا کاردا یو ناروا او حرام دی اگر که حقیقت کې پخکارر ولغتا ته عبادت خکار یا ګټ نه دی هغه سینه ده لو کان خیرن لسبقونا الیه کچیر ته بدی بدتون کی او بدی رواجونو رسمونو طریقو کې د زانه جوړ شوی طریقو کې خیر و او هغه کی پایدوه نو صحابه به زمنګ د ټولو نه هغه ته سبقت مخ کی کړلې و مؤمنان مسلمانان ډیر زیات کارونه دادي چې موږ از ډیر زیات کارونه دي چې هغه موږ تاسو دین ګنو هغه موږ تاسو اجر او ثواب ګنو لکه خاص کر په دې ورځو کې عيد میلاد النبی خلک مناووي په دې کې هغه خیراتونه کوي په دې کې رخصتیاں کوي په دې کې هغه روزی نيسي او په دې کې نور اعمال کوي د دې وجه نشي دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ورځ باندې پیدا شو دا. دا دا دی او خدای نه چې دا ورځ بالکل دې کې د علماو اختلاف ده کوم ورځ ده هغه یقین اغه ورځ معلومه مندا او بلدا دا که معلومه مشی دا کار پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې نه دی کړی اغه د رښتینې نبوت وخت کې نه دی کړی د ابوبکر په خپل خلافت کې نه دی کړی عمر رضی الله عنه په خپل خلافت دور کې نه دی کړی عثمان او علی رضی الله عنهما په خپل خلافتونو کې نه لیکړي دا ورستو اغه د غشان خیر او قرور ورستو دا عمل اغه زموږ استادو دی مؤمنان ترانه قل شوې دي او د سپیدتون دا دا او دانه منزل د امغه تاسو ته د اندوانونه او یاده سره نه را نقل کیږي مؤمنان مسلمانانو نو دا اعمال چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت نهي نو از دکې چې من عمل عملا ليس علیه امرنا فهو رد من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد اغه انسان چې په دې دین کې یو نو کار پیدا کړي اغه اجر او ثواب غنی اغه عبادت غنی اغه دین غنی او پیغمبر صلی الله علیه و سلم ما نه دی ویلې ما نه دی کړه ما زما په معنا کې نه دی شوی د عمل په صاحب د عمل باندې مردود دی او دا دغه نه قبليږي دا په حوز نبی ته واپس کوي چې د خلک دا خلک په دې کارونو باندې چې په دین کې نوی کارونه پیدا کوي یا موضوعی رواتون را او باسی یا ځانه تفسیرو نه کوي او د الله تعالی دین کې نوی نوی طریقې جوړي دا په حقیقت کې د حوز نه ځان محرومه د لوی خیر نه چلاته او د لوی خیر ویلې ده ان اعطيناکلکاوثر چې ازويم خیر به درکړي د لوی خیر دا ځان څه محرومي دپیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه خلکو تخیری دی فسحقا لهم فسحقا لهم الله دې هلاکو تبا کی الله دې هلاکو تبا کی فسحقا لمن بدل بعدي اغه څوک چې زمانه ورسته دیني تغیر کړو تبديل کړې دې زياتې کمې پکې کړې نو مؤمنان مسلمانانو پدې کې دغه خلکو د پاره چاغې په پا دین کې بدعتونه کړې دي په عقایده کې بدعتونه پیدا کړې دي په اعمال کې بدعتونه پیدا کړې دي منځونو کې روجو کې عبادتونه کې غایې بدعتونه د ځانه طریقې جوړې کړې دي اغه دین نه مؤمنان مسلمان چې پیغمبر نه دی کړ اغه دین کهر څومره تیا چې دي ک دا اجر دی دا ثواب دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوې لري نه کړې هغه زمانہ کې شوی دی هغه در سره دین نه دی هغه کې در سره خیر نشته دی بده منه تاسو په حقیقت کې د حوض نزان محروم وو الله تعالی دې موږ محروم نکي عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل انا فاراتکم علی الحوض زبا د تاسو نه مخ کې تللی ما حوض لا يرفع عنا اليا رجل رجال منكم نو پدې کې برا او چت کړئ ماته څخه خلک ستاسو نه حتا اېدا اهویت لونهول لهم نو چکل ز قست وراده وکم چې دی ته د څور کومه د ابو ورکم دغه حوزنه ز ابو ورکم نو زمانه به من کړي شي زمانه به ایثار کړي شي ماته پرې نخصلې شي چې مزه د ابو ورکم اختلج ودونی فاقول ز بوتم اي ربي اصحابي زب اواز او کوم خپل رب ته چیرې به زما د خو زما ملګری دی د زما امت دې زی پی جرمه چې د دې د زین فیقول لا تدري ما احدث بعدك پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله ته نو ویل شي ملائک ورته چې صحیح دي چې استا امه دي خو هغه مبتدعين امه دي بيدتي اند بيدتيانو باندې او بل <سؤال> طلب باندې کړې دي حرام کړې دي من کړې دي ندا او بو بيدتيانو باندې دي هغه بندي دي دقینن تنو پويږي په هغه طریقو باندې په هغه هغه کیفیتونو باندې چې دي پیدا کړې دي ستانه ورستو په دین کې پیغمبر صلى الله عليه وسلم سهل بن سعد وي سهل ابن سعد چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم بو وي سحقن سحقن لمن بدل بعدي هلاک او تباديشي هغه څو چیز مانه ورسته دا دین تغییر کړو بدل کړې دي او مومنان او مسلمانانو دا هغه کساندي چې هغه د حوز نه به هغه لري کړی شي اده مرتدین دي نه مرتدین نه دي مرتد دین نه نه دي او دغه شانه هغه غټ غټ مجرمانه نه دي دا هغه خلق دي چدیبه په دین عام معنی چې مونږ ډیر زیات د غشنهغه تقوادار او ډیر دیندار او ډیر بزرګانی خو غي په دین کې نوی کارونه پیدا کړی الله تعالی به د حوز نصیک یې هغه واپس کړي مؤمنان مسلمانانو کوشش ده په کار دی چې مونږ تاسو د عقیدو اصلاح وکړو کتاب او سنت نه کتاب او سنت هغه بالکل زمونږ استاد سو لپاره کافي شافي دی هغه مونږ تاسو ته الله دلله رسول هغه شرحه کړې دي تفسیری کوي په احادیث باندې پدې با کې زموږ استاد کمال د دي دین هغه پروډ دی چې کتاب سنت کې یو مثال نه یي داغینه مستنبت نه نه د سر دین نه دې دي. زموږ سر اړتیا نشته دي کوې مونته بالله خودلې وي مونته خودل رسول صل الله صلی الله علیه وسلم بیان کړې وي نو الله تعالی دیو کې زموږ استاد اخلاق او اعمال او عقاید او ایمانیات آداب معاملات عبادت ټول د کتاب سنت برابر شي ولله تعالی دی مونږ تاسو دغه حوز مونږ تاسو خړو کې دغه حوز دوبونه الله تعالی مونږ تاسو نه محروموي وسه الله تعالى على خير خلقه محمد وآل وصحبه اجمعين